بعضی سړی عادتی هغه خپل عادت نه مجبور یو بعضی خبرې وکي. یو ګیدړو او یو اوخو دا هغوی دوستی وه. نو ګیدړ ورته ووی چې اوخه وروره دې سین نه اخوا بالا شی خټکی دی بدرنگ دی مړه د خوراک دنیا میوی دی ان تعدو نعمت الله لا تحصوها که چېرې شمارې کې ستړی به شي ورته وایي چې غرض دې څه دی وی تاله الله ځواني درکړې ده ته که ما په شا باندې سور کې او بس په دې سین باندې به پورې وځو هلته به تم ځان موړ کې او زه به هم ځان موړ کم وخو ته ویلي چې ډېره خبره ده عادت پورې خبره کوم چې عادتونه کله کله بدلول غواړي اوخ هم لګیا دی خټکی خوري پردي ګیدړ هم لګیا دی پردي خټکی خوري خرپ خرپ دی نو د ګیدړ خو دومره خېټه ده هغه زر موړ شوی دی اوخ خو زر نه مړېږي ګیدړ ورته ویلي دي چې اوخه وروره زه خو چغې وهم اوخ ورته ویلي دي چې ګوره دا ارامتوب ونه کې مالک به خبر کې ما به پې مړ کې ته خو به چېرته یو ځای کې غلی شي تاله خو د پټېدو چل درځي اوخ ورته ووی چې ګیدړ وروره چغې ونه وهې هغه ورته وایي چې اوخه وروره خفه نه شي زما عادت دی زه چې چرته لاړ شم چیلنج ورکوم اوخ ورته ووی چې خدای ته وګوره چیلنج ور نه کې دلته به خوا کې مالک پټ وي چې راوځي زه پټېدی نه شم ته خو د پټېدو د تیښتې ډېر زیات ماهر یې ګیدړ ورته ووی چې زما عادت دی هغه ورته چې خدای ته وګوره لوپاټه او ټوپۍ مې شته نه چې درته سر تور کړم چې ونه چغېږي مړه خو ګیدړ خپله کوله چغې ووالې چې چغې ووالې نو مالک راغی ګیدړ خو پټ شو هغه وړوکی شی دی پټېدی شي د پټېدو چلم ورځي نو ګیدړ پټ شو او اوښ یې ډېر سخت ووالو اوخ وی چې بچیا خدای به دې ګیر کی همیشه چغې وایې خدای به دې ګیر کی ما تا ته وی چې ما چغېږه ګوره هغه وی چې زما عادت دی وی ښه ټیک ته اوخ ورته ووی چې په شا کېنه چې واپس زو بس وهل خو ما وخوړل خېټه ستا مړه شوه چې د سیند منځ ته لاړو ورته ووی چې ګیدړه وروره زما هم یو عادت دی هغه ورته چې د څه شي عادت دی وی زه چې ډېر وهل وخورم د سیند منځ کې لغړېږم هغه ورته وایي چې دا ارامتوب ونه کې ته چې ولغړېږې ما اوبه ډوبوي وایي نه نه دا زما عادت دی ما تا ته وایي چې خپل عادت پرېږده تا نه پرېښو نو بس اوس زما عادت دی چې زه وهل وخورم زه ګیدړ ورته ډېر سوالونه وکړو واړه واړه که نه نو سړی چې کله اوښ څملاسته که نه نو بس ګیدړ نه ټک ساو وته اوبو کې نو عزیزانو موږ خلقو ته وایو چې عادتونه پرېږده دا عادت مه کوه کله کله دا بیکاره عادتونه پرېښودل غواړي همیشه سړی چغه وهي وهي کله کله ګیر شي